کله چې هم مونږ په یو پروګرامینګ لینګویج کې یو سافټویر جوړو نو هغه مونږ د سکریچ نه جوړو. ا دې څه مطلب شو؟ ا دې دا مطلب شو چې کله هم مونږ یو سافټویر جوړو نو په هغه کې مونږ بلها د ایکسټرنل پیکیجز او د ایکسټرنل لایبرریز وغیرہ استعمال کوو. د هغې په ذریعه مونږ ته د سافټویر جوړول ډېر انتهایی اسان پروزي. دغه شان په پایتان کې هم مونږ سره ماډیولز راځي. په پایتان کې مونږ سره د ماډیول چې کوم کنسپټ دی هغه دا دی چې د ماډیول په ذریعه مونږ خپل کوډ اسانولی شو، د کوډ ریوزیبیلیټي کولی شو. د هغې نه مونږ ته دا فایده بیا راوځي چې زمونږ سافټویر چې کوم دی، زمونږ پروګرام چې کوم دی هغه مونږ ډېر په کم ټایم کې تیارولی شو. د ټولو نه اول مونږ سره په پایتان کې 3 قسمه ماډیولز وي. یو ته بلټ ان ماډیولز ویلی شي، کوم چې په لینګویج انسټالیشن دوران کې مونږ سره یا د پایتان د انټرپریټر انسټالیشن په دوران کې مونږ سره په خپل راځي. بل ته ایکسټرنل ماډیولز ویلی شي، هغه ماډیولز چې بل چا ډیولپ کړي وي او مونږ یې په خپل پروګرام کې استعمالولی شو. او درې مونږ سره کسټم ماډیولز راځي. کسټم ماډیولز هغه ماډیولز ته ویلی شي چې هغه مونږ په خپل تیارو او بیا په خپل پروګرام کې ریوز کوو. د ټولو نه اول راځو بلټ ان ماډیولز لا. بلټ ان ماډیولز مونږ سره هغه ماډیولز دي چې دا په لینګویج کې دنه انټرنلی په خپل راځي. په پایتان کې دنه مونږ سره بلها شی انټرنل یا بلټ ان ماډیولز راځي چې د هغې په ذریعه مونږ مختلف آپشنز یا مختلف فنکشنز استعمالولی شو. زه راځم او د بلټ ان ماډیول استعمال شروع کوم. زه راځم اول یو فنکشن جوړ کوم، دله به زه ماډیول ډاټ پی وای نوم ورکم. تاسو ولې هر څه نوم ورکولی شئ او دې کې به دننه اوس زه یو بلټ ان ماډیول یوز کولو کوشش وکړم. د بلټ ان ماډیول د یوز کولو دپاره مونږ سره امپورټ کیورډ به اول مونږ واچو، بیا به د هغه ماډیول نوم واچو. په دې طریقې سره زه یو ماډیول استعمالولی شم. مطلب دا چې زه به اول هغه ماډیول په خپل پروګرام کې امپورټ کوم، د هغې نه پس ښکته زه د هغې استعمال کولی شم. اوس په دې پروګرام کې ښکته زه د میت ماډیول استعمال کولی شم. زه به دا میت کیورډ لګوم، د هغې نه پس چې کوم فنکشنز په ده کې موجود دي یا کوم فنکشنلټي په ده کې موجوده ده هغه ټول زه بیا استعمالولی شم. دغه شان که زه وغواړم نو د یو ماډیول نه دننه یو خاص فنکشن هم الګ طریقې سره استعمالولی شم. لکه که زه غواړم چې د میتس ماډیول نه د دننه زه یو سپیسیفیک فنکشن صرف امپورټ کړم نو صرف یو فنکشن زه هم امپورټ کولی شم. د هغې دپاره موږ داسې طریقې کار استعمالو چې فرام کیورډ ولیکو، بیا د ماډیول نوم ولیکو، د هغې نه پس بیا د هغه نه چې زه څه امپورټ کول غواړم امپورټ کیورډ ولیکم او د هغه امپورټ د هغه فنکشن نوم ولیکم. لکه دلته زه کوساین لیکلی شم. مطلب د میت ماډیول نه زه کوساین چې کومه فنکشنلټي ده کاز والا هغه استعمالولی شم. ادې نه علاوه دې کې نور هم فنکشنلټي شته دی، لکه ساین شو، ساین هایپربولیک شو، دا ټول په دې کې شته دی. نو دا ته زه الګ الګ ایکسټرکټ کولی شم. زه غواړم چې دلته ته زه صرف کوساین یا کاز یوز کم نو دغه شان کولی شم. که زه وغواړم چې د ده نه زه ټول فنکشنز چې دی په یو ځای باندې امپورټ کم نو فرام میت امپورټ او دلته به زه سټیرک والا نشان ولګوم. چې کله زه سټیرک نشان ولګوم نو دا زه د ده ټول فنکشن زه بیا ښکته استعمالولی شم. د دې نه علاوه مونږ سره یو بل څیز راځي چې هغې ته الایس ویلی شي. که زه وغواړم نو د لایبرري لا یو بیل نوم هم ورکولی شم ښکته د استعمال په دوران کې. لکه زه امپورټ میت ولیکم، خو زه غواړم چې ښکته زه د میت ډاټ په ځای چې دی نو لیټ سې مای میت ډاټ لیکل غواړم نو دلته به زه د الایس استعمال کوم امپورټ میت ایز مای میت. دغه شان به زه کوم نو اوس زه ښکته مای میت ډاټ کاز دغه شان لیکلی شم. اوس به زه د مای میت په ذریعه چې دی د میت هغه ټول فنکشن استعمالولی شم. نو دې څلورمې طریقې ته چې دی ته الایس ویلی شي. اوس زه راځم او دا کوم بلټ ان ماډیول چې زما دی میتس والا، دې نه زه د یو فنکشن استعمالولو کوشش کوم. دا به زه فلحال ته ختم کم. زه غواړم چې صرف په دغه یو طریقې سره زه استعمال کم. نو زه به ولیکم چې پرنټ میت ډاټ کاز. زه د یو انټیجر یا د یو ډیجټ چې دی د کاز معلومول غواړم چې د کاز څومره دی. لکه کاز 45 زه معلومول غواړم. زه به راشم پروګرام به رن کم پایتان ماډیول ډاټ پی وای. دا چې ما رن کوم تاسو کتلی شئ چې د کاس 45 څه ویلیو راځي هغه د ماله راکړه. دغه شانتې که زه غواړم نو د دې میتس ماډیول کې نور فنکشنلټیز هم شته دی هغه ټول هم معلومولی شم. که زه غواړم چې د یو ماډیول په منځ کې څومره فنکشنز ما سره موجود دي او زه د هغې لیست کتل غواړم نو زه داسې کولی شم چې راشم دلته ما سره په پایتان کې یو ډي آی آر والا ډایرکټري په نوم یو فنکشن راځي او دې ته زه دغه
چې کوم لایبرری د ما سره یا کوم ماډیول دی دغه ورته زه پاس کم. نو دا که زه رن کم تاسو کتی شئ د ماله یو غټ لیست راکړو. ادې مطلب دا دی چې دا کوم دی یو ایل پی شو، ټرنکیټ شو، ټاو 10 هایپربالیک، دا ټول چې کوم فنکشنز دي نو دا ما سره په میت لایبرری کې دنه موجود دي. مطلب دا ټول کارونه زه د میت لایبرری په ذریعہ کولی شم. د میت لایبرری نه علاوه ما سره په پایتان کې نور هم لایبرریز شته دي. د او اس په نوم باندې شته دي، د رینډم په نوم باندې شته دي. داسې نور ډېر لایبرریز شته دي چې د هغې په ذریعه مونږ بلها کارونه کولی شو. او دا ټول چې دا د پایتان بلټ ان ماډیولز دي مونږ سره. اوس په دویم نمبر باندې راځو ایکسټرنل ماډیول لا. ایکسټرنل ماډیولز مونږ سره هغه وي چې هغه بل چا جوړ کړي وي او مونږ یې په پایتان په خپل پروګرام کې دننه استعمالولو کوشش کوو. دا ټول نه اول به مونږ راځو او ایکسټرنل ماډیول چې مونږ سره کوم وي هغه به انسټالو. زه غواړم چې ما سره د ریکویسټ په نوم باندې ایکسټرنل ماډیول دی او هغه زه انسټال کوم په دې پروګرام کې. نو هغه به زه څنګه کوم؟ زه ډسپلی کلیر کوم. د ایکسټرنل ماډیول انسټالیشن لپاره موږ سره یو یوټیلیټي استعمالیږي چې هغې ته پیپ ویلی شي. کله چې هم تاسو پایتان انسټال کړئ نو پیپ بای ډیفالت هغې سره انسټالیږي. که تاسو وغواړئ نو دلته پیپ ډیش ډیش ورژن چې کولی شي تاسو به وګورئ. دی به تاسو ته وښیي چې دې ټیم کې تاسو سره ستاسو د پیپ کوم یو ورژن انسټال دی. مطلب دا دی چې زه پیپ په خپل کمپیوټر کې دننه د لایبرریز د انسټالیشن لپاره استعمالولی شم. زه راځم او ما سره چې کومه ریکویسټ لایبرری ده د هغې د انسټالولو کوشش کوم. د هغې د انسټالیشن لپاره به زه داسې کار وکړم چې پیپ کیورډ به ولګوم په خپل کمانډ پرامپټ کې یا په سی ام ډي کې یا په پاور شل وغیره کې. د هغې نه پس به زه انسټال کیورډ ولګوم، بیا به سپیس ورکړم او د هغې نه پس به زه د هغه لایبرری نوم ولیکم دقه شانتې او دا به زه انټر دباو کړم. نو چې کله هم زه انټر دباو کړم نو زما پروګرام چې کوم دی یا زما کمپیوټر چې کوم دی دا به ماله د دې لایبرری لیټیسټ ورژن چې دی هغه زما په پایتان کې یا زما په کمپیوټر کې انسټال کی او د دې نه پس به زه د دې جوګه جوړ شم چې زه به دا لایبرری چې دا په خپل پروګرام کې امپورټ کولی شم او انسټالولی شم. چې کله هم تاسو یو لایبرری انسټال کړی نه وي یو ایکسټرنل لایبرری نو هغې پورې هغه تاسو په پروګرام کې دننه نشئ استعمالولی. که تاسو د هغې د امپورټ کولو کوشش کوئ نو ستاسو پروګرام به تاسو ته ایرر درکوي. بله یو خبر یاد ساتئ چې کله هم یو ایکسټرنل لایبرری انسټالوئ نو د هغې لپاره ضروري ده چې ستاسو پروګرام انټرنیټ سره کنیکټ وي. مطلب دا دی چې ستاسو کمپیوټر انټرنیټ سره کنیکټ وي. دې ټایم کې ما سره د انټرنیټ اکسس شته دی نو دې وجې زما لایبرری چې ده دا په کامیابۍ سره انسټال شوه. اوس دې له راځو چې یو لایبرری به مونږ واپس ان انسټالو څنګه. اوس دا ما انسټال کړه نو که زه وغواړم نو دلته زه راتلی شم او دا امپورټ کولی هم شم. امپورټ ریکویسټس دا ما امپورټ کړه. ا دې نه علاوه اوس چې په دې ماډیول کې یا په دې لایبرری کې دننه کوم فنکشنز دي نو هغه ټول زه استعمالولی شم. دلته زما ویژوال سټوډیو کوډ چې دی یو لیست هم ماته ښیي. تاسو کتی چې کله زه ډاټ کلیک کم نو اتوماتیکلی د دې ټول فنکشنز او ویریبلز وغیره ټول ماته راشي کوم چې په دې کې الریډي اویلیبل دي. اوس زه راځم او دا لایبرری واپس ان انسټالوم. د واپس ان انسټالولو لپاره به زه ولیکم چې پیپ ان انسټال او د هغې نه پس به د لایبرری نوم ولیکم ریکویسټس. اوس زما پیپ چې دی به شروع شي او زما چې کومه د لایبرری انسټال کړی د ریکویسټس والا دا به دې ان انسټال کی واپس. دا تاسو کتی چې دې معنی د ان انسټال کولو لپاره کنفرمیشن غواړي دی وي که ته ان انسټال کول غواړي نو وای ولیکه او انټر ووهه. چې ما وای ولیکه او انټر ووهه نو تاسو کتی چې ته هغه ان انسټال کړه سکسسفولي ان انسټال ریکویسټس او دې سره د دې چې کوم ورژن دی هغه لیکلی دی. د دې نه علاوه که مونږ وغواړو نو د یو لایبرری سپیسیفیک ورژن هم انسټالولی شو. مونږ سره د پایفای په نوم باندې دا ویب سایټ دی او دې کې مونږ سره چې کوم د پیپ په ذریعه مونږ لایبرری انسټالو هغه ټول په دې کې موجود دي. زه به راشم او په دې کې به د ریلیز هیسټري چې کوم په ریلیز هیسټري کې دننه تاسو د هغه لایبرری ټول ورژن کتی شئ. دې ټایم کې د دې چې کوم لیټیسټ ورژن دی هغه 2.3 2.3 دی. که زه وغواړم چې د لایبرری یو سپیسیفیک ورژن یا د ماډیول یو سپیسیفیک ورژن انسټال کم نو هغه هم انسټالولی شم. زه به راشم او د پایپای ویب سایټ کې به هغه لایبرری چک کم. زه غواړم چې د دې 2.32 د لیټیسټ ورژن په ځای دی زه 2.31 والا ورژن انسټال کم. دا یو نو زه به راشم دا به په دې طریقه انسټال کوم چې پیپ انسټال د لایبرری نوم به ولیکم ریکویسټس بیا د هغې نه پس ډبل مساوي به واچوم بیا به دلته زه ولیکم چې 2. کم یو ورژن دی 3.1.0 نو 2.31.0 او دا به زه انټر ووهم. نو په دې طریقې سره به اوس زما چې کوم 2.31.0 ورژن دی نو پیپ په ماله اوس دا انسټال کی.
خو تاسو چې کله هم یو لایبرري انسټالوي نو کوشش کوئ چې د هغې لیټیسټ ورژن انسټالوي تر څو پورې چې تاسو ته د یو سپیسیفیک ورژن ضرورت نه وي. دا تاسو کتی چې دا هم په کامیابی سره انسټال شو. په دې طریقې سره یو سپیسیفیک ورژن زه هم انسټالولی شم. زه به اوس راشم او دا به هم واپس ان انسټال کم. مونږ دا کتی شو چې مونږ سره کم ایکسټرنل ماډیولز الریډي په خپل انټرپریټر کې یا په خپل انوایرمنټ کې انسټال دي. د هغې دپاره مونږ پیپ او لیست کمانډ ولیکو، انټر وکړو. نو دا به دې ټایم کې ما ته څه وښیي، ما ته به هغه ماډیولز وښیي چې هغه ایکسټرنل دي او دې ټایم کې ما سره د ما په پایتان کې انسټال دي الریډي. په دې طریقې سره مونږ ایکسټرنل انسټالډ ماډیولز په خپل سیسټم کې دننه چې کولی شو. اوس د دې نه پس اخري دی له راځو کسټم ماډیولز له، چې مونږ به په خپله ځان دپاره ماډیول څنګه جوړو. د هغې دپاره به زه اول راشم او ما سره چې کوم دا فایل دی دا به کلوز کم او یو نوی فایل به جوړ کم. دی له به نوم ورکم my module.py. تاسو له هر څه نوم ورکولی شئ. دې کې به زه دلته اوس فنکشنز ولیکم. یو له به زه ګریټ نوم ورکم او دلته به زه ولیکم، دې کې به زه چا نیم ور واچوم او دلته به یو میسج مونږ سمپل پرنټ کړو ښکته چې هیلو او دلته به کې نیم ور واچو. چې دا فنکشن مونږ کال کوو او دې ته هر یو نیم مونږ په پیرامیټر کې ورچو. په کار ده چې دا مونږ له د هغه کس ته ګریټینګ کوي، هیلو پلان کې. دلته به زه یو بل فنکشن جوړ کم. دلته به زه ورکم چې فیورټ لینګویج او دلته به زه د لینګویج نیم ور ولیکم، لینګویج نیم، او وبلیکم چې my favorite language is او دلته به د لینګویج نوم راشي. دا دو فنکشن ما په خپل ماډیول کې ورواچول. اوس دا فنکشن که زه وغواړم نو دا زه خپل د بل فایل نه یا د بل ماډیول نه یا د بل ځای نه اکسس کولی شم. دا ما سره فی الحال یو ماډیول دی. زه به مین فایل جوړ کم چې کوم کې به زما خپل کوډینګ وي. هغې له به زه نوم ورکم main.py. زه د دې ماډیول چې کوم فنکشن دی دا ډایرکټ اوس په دې main.py کې اکسس کولی شم. دا زما کسټم ماډیول دی. د دې اکسس کولو دپاره به زه ولیکم چې import my module. اوس په زه ښکته ولیکم چې my module ډاټ او ما سره چې کوم ګریټینګ والا فنکشن دی دا به کال کم. دی له به زه نوم ورکم، لیټ سی علي به ولې ورکم. بیا به زه واچوم چې my module.py. بیا به زه فیورټ لینګویج فنکشن کال کم. دلته به هم زه یو نوم ورکم د یو لینګویج، لیټ سی پایتان به ولې ورکم او دا به زه رن کم. دلته پایتان main.py. دا چې زه رن کم تاسو کتی شئ چې د هغه کم چې مای ماډیول نه کسټم ماډیول د هغې استعمال د وکړه او د هغې چې کوم فنکشنز وو هغه موږ د دې ځای نه کال کړل او هغه موږ په دې طریقه استعمال کړه، موږ ته خپل آوټپوټ راکړه. که زه وغواړم چې د یو ماډیول نه د یو سپیسیفیک فنکشن صرف امپورټ کم نو هغه ته هم زه امپورټ کولی شم. زه به داسې ولیکم چې فرام مای ماډیول. زه صرف غواړم چې ګریټ فنکشن ته د دې نه دغه کم امپورټ ګریټ. دغه به زه فی الحال ختم کم. نو اوس په دې ټیم کې مونږ دا مای ماډیول چې دا به ختم کو او دا ګریټ فنکشن به ډایرکټ کال کو، ځکه چې مونږ د مای ماډیول نه صرف ګریټ امپورټ کړی دی او بیا چې صرف ګریټ ته مونږ امپورټ کو نو د هغې د کال کولو دپاره بیا مونږ صرف ګریټ فنکشن ډایرکټ کال کوو. اوس که دا زه رن کم نو دوی ماله ایرر راکوي ځکه چې دا مای ماډیول دې ټیم کې ما سره اکسیسیبل نه دی. نو دا به زه ختم کم. دا چې ما رن کړو تاسو کتی شئ چې صرف هیلو علي د ماته پرنټ کړه. که زه وغواړم نو د یو ماډیول نه دننه زه ملټیپل فنکشنز هم امپورټ کولی شم. لکه دلته به زه ګریټ سره سره د دننه فیورټ لینګویج والا فنکشن هم انکلوډ کم یا به ته امپورټ کم. اوس زه دلته فیورټ لینګویج هم یوز کولی شم. دې ټایم کې به لیټ سی دله زه جاوا سکرپټ ورکم. دا چې زه رن کم دا اوس په کامیابۍ سره رن شو. هیلو علي مای فیورټ لینګویج از جاوا سکرپټ. په دې طریقې سره چې زه یو ماډیول چې دی کسټم ماډیول هغه امپورټ کولی شم. اوس دلته اخره کې موږ سره یو کنسپټ راځي پیکیجز والا، چې کله ما سره په یو پروګرام کې ډېر ماډیولز وي نو هغه عموما موږ د پیکیج په شکل کې ځان سره ساتو. پیکیج دې ته ویلی شي چې کوم ریلیونټ کوډز وي نو هغه ټول موږ الګ الګ فولډرو ته واچو. دلته فی الحال ما خو فولډر نه دی جوړ کړی خو زه راځم اوس په یو فولډر جوړ کم او دلته به نوم ورکم
مای کوډ. تاسو بوله د خپل فنکشنلیټي حساب سره هغه فولډر لا یا هغه پیکج له نوم ورکوي. او زه راځم او ما سره چې کوم دا my module.py دی دا به زه راواخلم او د دې my code حصه به یې جوړه کړم. دا ما راواغشته او د my code ته مې شفټ کړ. دا اوس ما سره د my code حصه شو دا ماډیول. اوس چې دا زه امپورټ کوم نو د طریقې کار ولګ مختلف وي. د دې امپورټ کول به اوس زه په دې طریقه کوم چې اول به زه هغه my code کوم بیا به زه ډاټ ولیکم بیا به زه my module کوم. ادې نه پس به اوس امپورټ وام او زما چې کوم فنکشن دي هغه به زه دغه طریقې سره امپورټ کوم. دا چې زه رن کوم تاسو کتئ چې دا کامیابی سره رن شو. په دې طریقې سره زه د یو پیکج نه ماډیولز او بیا د ماډیول نه دننه فنکشنز هغه امپورټ کولی شم. که زه غواړم چې د دننه د ټول ماډیولز یا ټول فنکشنز امپورټ کوم په یو ځل نو دا به زه دا فنکشنز الګ الګ ختم کوم د دې په دې به زه سټار ولیکم. نو اوس چې دا زه رن کوم نو دا ماله هم کامیابی سره ریزلټ راکوي. ولې چې د سټار مطلب دا دی چې ماله په مای کوډ پیکج کې دننه چې کوم مای ماډیول دی په هغه کې چې دننه څومره فنکشنلیټي پرته ده هغه ټوله ماله په یو ځل امپورټ کا. په کسټم پیکج کې یو ضروری خبر دا یاد ساتئ چې کله هم تاسو یو فولډر ایز ا پیکج استعمالوي نو هغه کې به دننه تاسو یو خالی فایل جوړوي یو خالی پایتان فایل او هغه له یو سپیسیفیک نوم ورکوي. په مای کوډ کې دننه زه اوس یو فایل جوړوم نو دا به داسې انډرسکور به زه ولیکم بیا به زه انټ ولیکم بیا به زه انډرسکور ولیکم بیا به زه ډاټ پی واي ولیکم دغه شانتي. په دې طریقې سره چې په کوم فولډر کې هم init.py موجود دي نو دا موږ له دا انډیکیشن راکوي چې دا فولډر چې دی دا موږ سره یو پیکج دی. د دې نه مخکې چې کوم د پایتان ورژن وي هغه کې به دا init.py لګول ضروري وو. په لیټسټ پایتان ورژنو کې هدې ضرورت نشته خو ایز ا ګډ پروګرامینګ پریکټس دا خبره ضروری ده چې تاسو پکې دننه دا فایل خامخا جوړوي. په دې ویډیو کې موږ د ماډیولز په اړه کې کمپلیټ ایکسپلینیشن وکړو. موږ وی چې ماډیول څه څه دي ا دې فائدہ څه ده موږ سره کم درې قسمه ماډیولز دي بلټ ان ماډیولز چې د هغه استعمال موږ څنګه کوو په کومو څلورو طریقو دا موږ امپورټ کولی شو. ا دې نه علاوه ایکسټرنل ماډیولز چې دا موږ څنګه انسټالولی شو. د دې نه علاوه موږ دوی چې موږ یو کسټم ماډیول څنګه جوړولی شو او هغه بیا کسټم پیکیجز ته څنګه کنورټ کولی شو او هغه بیا فردر موږ په خپل مین پروګرام کې څنګه استعمالولی شو.